الله رب العالمین چې زما استانه د کم دین مطالبه کړی دا غدا ده چې الله کم قانون را لګلې ده کم شریعت او دین را لګلې ده چې موږ دا پوره پوره ومنو غره د شنو دا چې یو کس وي رز بازي خبره منمو بازي نه منمو زه مسلمان نه دی مسلمان نشي پاتې کېده او دا الله رب العالمین حکم دا دے چې یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه اے کسانو چې ایمان هم راوړی دی په اسلام کې پوره پوره داخل شي ولا تتبعوا خطوات الشیطان د شیطان په قدمونو مزئ د هغه په نقش قدم باندې مزئ او انه لکم عدو مبین شیطان خو ستاسې بالکل ښکاره او په ډاګه دشمن دی د شیطان په لاره مزئ چې بعضې منې او بعضې نه منې او د دې بلا شی مثالونه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله صحابي راغلی ویل د الله پیغمبر ایمان راوړمه خو ویل دوه کارونه نشم کولی یو جهاد نشم کولی یو د زکاتونه نشم ورکولی رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل ویل چې زکات نشي ورکولی جهاد نشي کولی نو فبیم تدخل الجنه جنت ته پسې ځي داسې نه چې بعضې اعمال منې او بعضې نه منې نه چې اسلام منې نو پوره پوره به منې ګورې دا نه چې دا خبره منم او دا نه منم او دا خبره مې عقل رالی او دا خبره مې عقل نه پوره پوره به اسلام منو طائب ته چې کله نبی علیه الصلاة والسلام تللی و تاسو ته ما واقعه ویلې وه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اوږده محاصره د طائب د خلکو کړې وه او د هغې نه پس بیا ایسته یو دم صحابو ته ویل کړې رونغاړې ځې چې ځو واپس رال مکې ته او هغه د طائب خلکو د نبی علیه الصلاة والسلام د دې روي نه دا خبره معلومه کړه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام خو چرته هم داسې کار نه دی کړی او خو چې څوک محاصره کړی دي نو یا یې وژلي دي یا د هغې تسلیم شوي دي اول ځل یې زموږ څه دا کار وکړو ویل دا یې زموږ دغه رشتې خیال وساتو موږ یې ماماخیل یو زموږ یې خیال وساتو ویل راځي موږ هم د دې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې بهترین روي نه دا مطلب به ته وایلو چې خواله به ورشو ایسته به غونډ مسلمانان شو خو الخیر د تشرایط مرایط به ورته ویو چې یار موږ مسلمانی خو دا نه منو هغه نه منو د نبی علیه السلام خواله چې کله رال نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی موږ ایمان راوړو مسلمانی گو خو ګورې موږ د بوتانو عبادت نه پرېږدو نبی علیه الصلاة والسلام ویل داسې اسلام زما نه دی په کار او داسې اسلام د الله نه دی په کار چې تاسو کې د بوتانو عبادت کوئ او بیا نبی علیه الصلاة والسلام ته وی چې ټیک ده بس صحیح د بوتانو عبادت به نه کوو خو ګورې بوتان موږ نه ماتو نبی علیه السلام ویل نه بوتان به ماتی ویل زه داسې وکړو چې بیا تاسو مه ماتو ویل موږ لږ د مشورې دپاره ټیم راکوي مقرر له راکوي نبی علیه السلام ویل نه مهلت او موقع مې هلته در کړی و بس ختم شو مهلت مې ته نه ملاوېږي ویل بیا داسې وکړئ چې خیر دی موږ به په خپله باندې مات کړو چې تاسې ماتوئ نو زموږ د هلکانو به غوسه ورشي چرته نو خیر دی موږ به په خپله مات کړو نبی علیه السلام ویل دا خو نور هم ډېره ښه خبره ده چې په خپله مات کوي نو ایله به دا خپل خدای په خپله مات کوي ایله هم زړه تور شي بس په خپله بوتان مات کړو یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې رویې مطلب دا و چې اسلام منې نو پوره پوره به منې ګورې دا نه چې دا خبره منم او دا خبره نه منم دا به کې نه چلیږي ورې او موږ څنګه یو موږ ټول دین منو خو په څه باندې عمل کوو په څه باندې نه کوو منو ټول دین او موږ یو چې د الله ټول دین موږ منلی دی او د الله د ټول دین تصدیق کوو موږ چې د الله کلام دی د الله کتاب دی د الله قانون دی دې مطابق ژوند تیرول پکارې هلکه دا زکات دی ولې سم ور نه کو یاره چې بس کمیره نه وشنو الله مې دې معاف کړي یعنی دا کار چې کوو نو ګناه یې ګڼو دا خو د ګناه کار دی خو د اسلام نه پیسوک نه خارجیږي چې د الله دین پوره منی او کمزوري د نه وشو یو کار دی پرېښود او کله د نه مونځ پاتې شي قضا شه د نه توبه دې ویستله سمدس زکات کې نه کمی کو تهی وشو سمدس د توبه ویستله صدقه کې نه کمی وشو سمدس د توبه الله ته ویستله بله یو ګناه د نه وشو سمدس الله د توبه ویسته نو په دې باندې سړی خو ګناهګاریږي په دې ګناهونو خو د اسلام نه پې نه خارجیږي خو که ته ووایې چې نه الله منم د الله دین هم منم خو دا حکم یې نه منم لکه مثلا زه پرده یاده کوم یو سړی را پاسي هغه وو چې مړه دا خو تور قانون دی او زه پرده در سره نه منم زه مسلمان یم خو پرده نه منم دی کافر شو در سره مسلمان نه شي پاتې کېدی د الله د یو حکم نه انکار وکړو لکه زه به ته دې یو مثال ووایم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس ډیر خلک مرتد شو او یو ځکه یو شان فتنه را پورته شوه بل ځکه بل شان فتنه را پورته شوه یو خلک پکې دا و چې غیر اولګي د زکات نه انکار وک او د زکات نه چې انکار وک نو مشهور فتنه ده چې هغې ته منعین د زکات وایي منکرین د زکات وته وایي
او رال او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مخ ته خپل بیان پیش کو او په بیان کې دا خبر وکړه چې ګوره پیغمبر علیه السلام ته الله تعالی فرمایي چې خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزکيهم بها. دا خود الله پیغمبر ته الله خطاب کوي چې ته به زکات علی پیغمبر د خلیفہ سره حق د جزمنګ نه زکات دي موږ پیغمبر علیه السلام له ورکړی دی ابو بکر صدیق له نه ورکو. نو صحابه ویل کلمه حق اريد بها الباطل. خبر خو ٹھیک ده خو مطلب تی غلط دی. الله کلام پیش کړی دی قرآن آیت پیش کړی خو مطلب تی غلط دی پوه بھی نه دی چې دې څه مطلب دی. او بیا د هغې نه پس د دقه خلکو خلاف رسول الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحابو اجتماعی طور جهاد وکړو او داسې جهاد یې وکړو چې صحابه کرام وایي دا خبره زموږ ذهن ته نه کوزېده ځکه هغې خو کلمې ویلې زموږ مسلمانان رونه وو منځونه کول حجونو عمرو لراتلو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل کلک فیصلہ وکړه ولې خلاف به جهاد کو دا فتنه بغیر د تورې نه نه سمیږي. اول والله لأقاتلن من فرق بین الصلاة والزکاة. په الله مې دې قسمی چې یو سړی مونځ منی مونځ کوي او زکات نه منی او قرآن کې الله دواړه یو ځای ذکر کړی دي چې اقیم الصلاة و آتو الزکاة منځ قائم کوي د منځ پابندي وکړي او د هغې سره سره زکات هم ورکوي او دی په اقیم الصلاة باندې عمل کوي او په آتو زکات باندې عمل نه کوي دی سره مسلمان نه دی دی بس وجنم او بس مسلمانانو د هغې خلاف بې باقاعده جهاد وکړو. او هغه فتنه په دې جهاد کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خپله باندې شریک شوی دی. په دې جنگ کې عمر رضی الله تعالی عنہ په خپله شریک شوی دی. لوی لوی صحابه پکې شریک شوی دی جنگ کې. نو ګوره د الله نور ټول دین ایمان خو د الله د یو حکم نه انکار وکړو بس کافر شو مسلمان پاتې نه شو. نو داسې به نه وایي چې د الله یو حکم منم د الله دا حکم منم او دا نه منم او الله منم رسول منم قرآن منم خدا نه منم دا خبرې په اسلام کې نشته. ادخلوا فی السلم کافه د الله په دین کې به پوره پوره ننوتل پکاري د الله دین به پوره پوره منل پکاري. او په دې قرآن مجید کې په سورۃ طه کې 124 نمبر آیت کې الله رب العالمین فرمایي چې ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. الله وایي چا چې زما د یاد نه زما د دین نه مخ واړو اعراض یې وکړو انکار یې وکړو نو فإن له معیشة ضنکا الله وایي په دنیا کې به ورته تریخ ژوند نصیب کړم تریخ ړه به ټول عمر خپي پریشانه بئی د ټینشن او ډپریشن شکار بئی او د دنیا اسباب وسایل به ورسره ډیرې خو اطمینان به ورته نه ملاویږي تریخ ژوند به په دنیا کې تیروي فإن له معیشة ضنکا. او بیا الله رب العالمین فرمایي چې ونحشره یوم القیامة اعمى د قیامت په ورځ به ړوند را پاسو بړون دا څومره کافر چې دنیا نه د شرک په حالت کې تلی د کفر په حالت کې تلی قیامت کې به الله ړنده را پاسي. یو خو د دنیا ړوند دی یو مسلمان دی او الله ترې سترګو نعمت اغستی دی. نو نبی علیه الصلاة والسلام هغه صحابي ته وي ویل دا دې خوښه ده چې الله په بدله کې جنت درکړي هغه ویل الله پیغمبر ولې من د خوښه ویل دا نعمت د نه الله اخیستی خو جنت به الله درکړي بدله کې. خو یو داسې یو انسان دی چې په دنیا کې ښه نابینا نه دی بلکې نظر کار کوي ښه ټیک ټاک دی او بټې بټې سترګې غړی خو قیامت کې بیا الله ړوند را پاسي. د هغه خلک چې دنیا نه د ایمان په حالت کې نه تلی دي کفر په حالت کې تلی دي شرک په حالت کې تلی دي الله بیا ړوند را پاسي. او وایي دی به الله رب العالمین ته وایي چې ربي لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. الله ولې دې ړوند را پاسولم زه خو په دنیا کې بنا وم زما خو سترګو کار کوو خو غټې غټې سترګې مې وي. الله رب العالمین مو ته جواب کې وایي چې کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها. دغه شان په دنیا کې تا ته الله وایي ما قرآن در لېږلی و آیاتونه مې در لېږلي و خپل احکام مې در لېږلي و یو قانون مې در لېږلی و د ژوند د تېرولو فنسیتها تا زما هغه قرآن یې ورکړی و زما هغه قانون دې یې ورکړی و هغه دې شاته غورځولی و. او کذالک الیوم تنسا او څنګه تا د الله کتاب ور کړی و د قشان به تم د الله پر رحمت کې یې ری الله د خپل رحمت نه جدا کړی بس سترګې به دړندې د قشان. نو دنیا نه چې څومره خلق د الله دین ونه مانه د الله د ټول دین نه انکار کول دام کفر دی او د بعضې دین نه انکار کول دام کفر دی یو شان کافران دي. لہذا د الله رب العالمین دین به ګوره ټول منو او الحمدلله مونږ ټول یې منو خو صرف کمی دا دی چې په بعضې دین باندې عمل کوو په بعضې نه کوو. د الله ډېر حکمونه رانه پاتې کیږي دا ډېر لوی کوتاهي ده او د دې غفلت نه بره ایښېدل پکار وي چې د انسان او یو مسلمان دا کوشش وکړي چې زما نه څه پاتې نه شي.
چې الله یو حکم زمانه پېمال نشي او حکم رانه پاتې نشي پیغمبر یو طریقه رانه پاتې نشي زه کوشش وکم چې زما د سلیریش ساعت او سلیریش ګنټه ژوند د الله په تابعداري کې تیر شي یو مسلمان به داسې ژوند تیروي په دنیا کې او دا مشرکان د مکې ده ګوره قرآن مجید اټولې خبرې کړې دي خوب کاش یې موږ اخیستی وی قرآن مجید کې الله رب العالمین وایي چې ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله که د مکې د دې مشرکانو نه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سه په توره باندې جهاد کړی و په دې بدر کې وجلی و په دې احد کې وجلی و په حنین کې وجلی و په خندق کې وجلی و او هغه مشرکانو باره کې الله تعالی وایي چې ولئن سألتهم که ته د دې مشرکانو نه تپوس وکړي چې من خلق السماوات والأرض د اسمانونو ځمکې چا پیدا کړي د بارانونه څوک کوي د ورځو شپه څوک راولي د نورو سپوږمۍ چا پیدا کړي نو ليقولن الله ابن موږ د الله پیدا کړي ګوره الله یې منه خو سره د دې چې الله یې منه پیغمبر علیه السلام ته بیا هم مشرکان ویلي دي قرآن ورته بیا هم مشرکان ویلي ولې ځکه پوره دین یې نه مانو نو د الله رب العالمین پوره دین به ګورې منو خا پوره دین به منل پکار دي او بیا ځینې خلک پکې دا خبره هم کوي چېرې چې دا خبره خو زما خبره عقل نه راځي نو د الله حکمونه به د خپل عقل تلل ګورې دا عقل مندي نه ده دا دنیا کې دا ساینسدانان نه دي دا ساینسدانان داسې خلک دی چې د دیو عقل د دیو د تجربو تابع دی د دیو عقل د دیو د تجربو تابع دی ساینسدان چې یو خبره په خپل تحقیق کې راولي په خپله تجربه کې راولي لکه وایي دا خبره ټیک ده خو چې کومه خبره په خپل تحقیق او تجربه کې نه راوستو نو هغه نه مني دا خبره زما عقل نه مني خو د مسلمان عقل د څه شي تابع دی الله د دین او د شریعت او تاسو ته ما مثالونه ویلي وو بقاعده چې ګوره دا سترګې الله پیدا کړې دي خو د دې سترګو سره چې یو بل څیز نه وي نو ګوره دا سترګې کار نه کوي د دې سترګو سره چې دا رڼا نه وي دا رڼا دا لیټونه ته اوس بند کړه بیا د خپل لاس هم نه ني چې دا رڼا سره نه وي ملګري دا سترګې ګوره کار نه کوي د دې غوږونو سره دا د اورېدو طاقت الله تعالی را کړی او ډېر لوی نعمت دی خو دې سره چې یو بل څیز نه وي نو ګوره دا غوږونه کار نه کوي د دې سره چې هوا نه وي ملګري نو ستا غوږ ګوره هیڅ هم نه شي اورېدلی ته ګاډي کې وخیژوه شیشه ځان پسې وخیژوه مطلب یې بار ساوري نه ایسم نه اوري استا خبرم بار نه راوځي بیا دا ولې ځکه دا یو بل طاقت الله پیدا کړی دی د هوا طاقت چې هوا نه وو به زما استا غوږ به بیا څه نه اوري د قشن د انسان د عقل دی دا د یو حده پورې کار کوي خو ګورې بیا اخوا کار نه کوي دا موږ څه چې د کورونو کې څاروي ولاړ دي که نه د څارو مهین تاسو سوچ کړی ما او تا چې کوټه جوړو او برنډه جوړو او یا ګاډي کې ګرځو راګرو څاروي په دې باندې پوهېږي نه په دې کارونو نه پوهېږي که نه لکه څنګه چې د سارول الله د عقل او شعور نه دی ورکړی دا احساس نه پدې شو نو ګوره د الله رب العالمین په حکمونو باندې ځان یاره دا خبره زما عقل لالي دا نه دا کمزورې خبره ده ګوره زما اوس عقل دومره دی نه لکه چې څنګه زمونږ په کارونو په نسبت باندې د ځناورو عقل دی هغې په دې باندې نه پوهېږي دغه شان زما اوس عقل دی الله حکمونو ته زما اوس عقل نه رسي ګوره چې یوه خبره د الله حکم دی او په صحیح طریقې سره ثابت دی او موږ ته را رسېدلی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده او موږ ته په صحیح سند را رسېدلې ده او ستا یقین ده چې دا صحیح خبره ده نو ګورې بیا که ستا او زما او ستا عقل یې مني وکړه نه مني دا منل پکار یې بیا دا خو په دې اوله شپاره کې الله فرمایي چې الذین یؤمنون بالغیب د ایمان بالغیب مطلب دا دی چې ګوره الله موږ لیدلی نه دی خو منوي او قیامت موږ لیدلی نه دی خو منوي جنت موږ لیدلی نه دی خو منوي جهنم موږ لیدلی نه دی خو منوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ لیدلی نه دی خو منوي ځکه خو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي که نه وایي وروستو چې کوم خلک راځي نو دا زما ورونه دي چا ورته د صحابه ورته وویل د الله پیغمبر موږ دې ورونه نه یو ویل نه تاسو مې ملګري وایي او وروستو چې راشي نو زما ورونه دي ځکه چې غیب ما باندې په غیبو ایمان راوړی دی زما ورته ایمان ګوره داسې کمزوری ایمان نه دی ښه الله د رحمت نه ناامیدین ده پکار موږ په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د غیب و ایمان نه وړی موږ نه دی لیدلی خو زمونږ په ایمان دی او د دغه عظیمې هستې نه دی زمونږ هر څه قرباني زمونږ د مال به څه حیثیت دي زمونږ د سر او د جان به څه حیثیت دي زمونږ د وخت به څه حیثیت دي چې د الله د پیغمبر نه موږ قربان نه کړو دا به صحیح نو دا خبرې د ځان سره یاد ساتئ د مقدمې په طور باندې چې الله رب العالمین دین ته به پوره منو ګورئ که د الله د یو حکم نه څوک انکار وکړي نو دی مسلمان نشي پاتې کېدی نواقص محمد ابراهیم محمدی